السلام علیکم زه آصف خلیل د سیټی کالج نه سیمه چې تاسو ته پته راځي نن سبا په پاکستان کې د لوکشنینګ د وجې خلک په تکلیف کې هم دي او بجلی چې لاړه شي ګرمي هم وي چونکه زموږ کالج کې هم همدغه مسله وه بجلی به لاړه نو کلاس کې سټوډنټس او ټیچر به ډېر ډسٹرب شو بیا موږ مختلفو کمپنیانو سره رابطه وکړه د مینیمم ریټس واغېستل او د هغوی چې کوم دی کوم سنټر وي هغې ته موږ وزټ وکړو بیا موږ دا فیصله وکړه چې یاره سمارټ ټیکنالوجي سنټر والو سره موږ چې کومې خبرې اترې وکړي نو د هغوی ریټس او د هغوی چې کومه کارکردګي وه او کوم چې هغوی موږ ریلیف راکړو نو هغه قابلیتي دو نو بیا ډایرکټر عبدالملک صاحب ته فیصله وکړه چې موږ هم دوی سره چې کوم دی دا اګریمنټ کوو او موږ خپل کار په دوی باندې کوو نو موږ دا ډېر شکریا ادا کوو چې په ډېر کم ټیم کې هغوی موږ ته راغلل او هغه خپل سسټم یې موږ سره برابر کړو.